السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ په پیښور کې د پرائمری سکول چوکیدار یوې وړې ماشومې سره زنا وکړه او د هغې نه پس بیا هغه چوکیدار وتښتېدو او هغه ماشوم یې هسپتال ته بوتلا. کو تاسو ځان د دې نه خبرول غواړئ چې دې ظالم دې ماشومې سره داسې کوم یو غلط کار وکړو چې دا ماشوم یې هسپتال ته بوتلا او دا واقعه کوم ځای کې را پېښه شوې ده؟ کو تاسو ځان د دې نه پوره خبرول غواړئ نو زموږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره ضرور د ټلۍ نشان ووهئ چې تاسو ته زمون خبر ډېر زر در رسی. مرګرو په پېښور تاکال کې ګورنمنټ پرایمری سکول چوکیدار چې هغه د جنکو سکول و ماشومانو سکول و او د هغې چې کوم چوکیدار و د هغه نوم امیر و او په هغه وخت کې هغه په هغه سکول په ګټ باندې ولاړ و چې هغه دوران کې دې یوې ماشومې ته اشاره وکړه. هغه ماشومې ته ویلي چې لاړ شه منډه کړه د هغه پلانکي کمرې نه مانه په دې جام کې اوبه راوړه. چې هغه ماشومې څه خبره وه چې دا ځناور به ما سره دومره غلط کار کوي؟ خو چې کله هغه کمرې ته ماشوم ورسېده نو چوکیدار مخکې نه هغه کمره خالي کړې وه او هغه وخت کې د ماشومانو د چوټۍ وه خو هغه وخت کې د ماشومانو چوټۍ شوې وه او دغه ماشومان ټوله د اخره پاتې شوې وه. چې دې ظالم والا ګیلاس ورکړو چې لاړ شه هغه کمرې ته لاړ شه او د هغه کمرې نه مال اوبه راوړه. خو چې کله ماشوم هغه کمرې ته ورسېده نو دا لاړې هغه ورې بند کړو او هغه ماشوم سره هلته کې زناکاري وکړله او د هغې نه پس هغه ماشومه د زنا په دوران کې بېهوشه شوه. خو چې کله چوکیدار خپل خواهشات برابر کړل نو چوکیدار منډې کړې او وتښتېدو او ماشومه بیا ماشومې چغې ډېرې چغې ووهلې. د چغو نه پس په ماشوم باندې د هغه سم ګاونډیان وو هغه سکول ته رادننه شو او هغه ماشوم یې هسپتال ته بوتلله او چوکیدار وتښتېدو. او د هغې نه بیا چې کله د ماشومې مور پلار خبر شو نو د هغه چوکیدار خلاف یې په تاڼه کې اپیار درج کړو او پولیس ته ویلي دي چې دغه رنګې ځناور ته سخت نه سخت سزا ورکړئ چې نورو ماشومانو سره دغه رنګې بدکاري نه کوي. نو ملګرو زموږ په معاشره کې زناکاري بدکاري ډېره تیزۍ سره روانه ده. موږ دا پکاري چې موږ په خپلو ماشومانو باندې ډېر غټ خیال وساتو ځکه چې دغه رنګې ځناوران ګرځي او هغو دغه رنګې ماشومانو سره زناکاري کوي. حکومت دغه رنګې ځناورانو ته سریام سزا ورکوله نو ولې به څوک د چا ماشومې ته په بد نظر کتلو؟ لکه څنګه چې دا ماشومه په شرمونو شرموله او هسپتال ته ورسوله. نو ملګرو دا زموږ ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شوې وي. د دغه رنګې ویډیو کتو لپاره زموږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره ضرور د ټلۍ نشان ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسی. السلام.